جاء ما ذكر أن الرضاعة لا تحرم إلا في الصغر دون الحولين. د رضاعت مسله چې رضاعت باندې تحریم راځي، حرمت راځي، لکه څنګه حرمت چې د نسب نه راځي، خو موده د حرمت دلته بیانوي چې دا به د 2 کالو نه کم وي. چې کله د 2 کالو نه په کمه موده کې رضاعت حاصل شو، په هغې باندې د حرمت ثابتېږي. کوم حرمتونه چې دي دا په دغه رضاعت باندې ثابتېږي. اوس که د 2 کالو نه پس څوک یو ماشوم له تی ورکوي، نو په دې باندې رضاعت نه ثابتېږي. په دې باندې تقریبا د ائمه اربعو اتفاق دی چې د حولینو نه وروسته موده د رضاعت هغه نه ده ختمیږي، او رضاعت نه ثابتېږي د حولینو نه بعد. دا رای ده د ټولو فقهاو اربعو مشهورینو رای ده. باب ما جاء ما ذكر أن الرضاعة لا تحرم إلا في الصغر دون الحولين. حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو عوانة عن هشام بن عروة عن أبيه عن فاطمة بنت المنذر وفاطمة بنت المنذر بن زبير بن العوام. دا فاطمة بنت منذر چې دا امرأة هشام بن عروة. عن أم سلمة قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحرم من الرضاعة أو رضاعة إلا ما فتق الأمعاء. فتق معنى شق الأمعاء. في الثدي، دا في الثدي دا حال دی د فاعل د فتقنا. إلا ما فتق دغه ما، یعنی هغه پی چې خلاص کی وشو کوي دغه پی کلمې لره، یعنی کلمه اوپړسئ کلمه خلاصه کی، نو دغه پی چې دی فی الثدی معنی کائنا فی الثدی، چې دغه موجود شي دغه پی په حالت د ثدی کی. وکانا قبل الفتام، او وی دا مخکې د فتام نه، یعنی فتام شرعي. فتام شرعي څو دی؟ حولین کاملین. وی دا امام شوکانی رحمه الله وی چې فی الثدی دا په عربو کې یو لغت دی مشهور چې معنی دا ده چې زمن الرضاعی ما فتق الامعاء في الثدي، ما فتق الامعاء في زمن الرضاعي، چې کلمی خلاصی کی یعنی کلمی مړی کی په زمانه د رضاع کی، پاغي باندې دا رضاعت تحریم راولي. هغه کده په حالت د زمان د رضاع کې نه او د زمان د رضاع نه وروسته، نو په هغې باندې تحریم نه راځي. دغه رنګ امام ابو داود هم یو حدیث نقل کړی دی چې قال رسول الله صلی الله علیه وسلم لا رضاع الا ما انشز العظم وانبت اللحم. رضا هغه وخت کې ده چې کومه غوښه رازرغونوي، هډوکې پیدا کوي، نو هغه وخت کې رضا ده. لکه دا د ابن مسعود رضی الله عنه روایت دی، ابو داود نقل کړی دی. دغه رنګه د ابن عباس رضی الله عنه روایت دی په دې باب کې چې لا رضاع الا فی الحولین،
امام دارقطنی نقل کړی دی مرفوعا او موقوفا. نو دا ټول روایات مستدلی دا هغه علماو چې څوک وایي چې رضا بعد الحولین تحریم نه راولي، په هغې باندې حرمت نه راځي. قال ابو عیسی هذا حدیث حسن صحیح. دا روایت د باب چې دی نو دا صحیح روایت دی. والعمل على هذا عند اکثر اهل العلم من اصحاب النبي صلی الله علیه وسلم وغیرهم کی دا اکثر اهل علم عمدغه رای ده ان الرضاع لا تحرم الا ما كان دون الحولين، چې رضا تحریم نه راولي مګر په هغه وخت کې چې د حولینو نه په کمه موده کې دا رضا حاصله شي. وما كان بعد الحولین کاملین، او هغه چې وروسته د حولینو کاملینو نه د 2 کالو نه وروسته فإنه لا يحرم شيئا، نو دا تحریم نه راولي. دا مذهب دی د ائمه ثلاثه. فقه حنفی موده د رضاعت 2.5 کاله وي. هغه اختلاف تاسو ته معلوم دی چې هغوی وایي حمله و فصاله، نو هغوی 30 شهر ټول موده د رضاعت وي 2.5 کاله. نور علما ټول هغه 2 کاله وي او دغه آیات باندې استدلال کوي چې والوالدات یرضعن اولادهن حولین کاملین، چې دغه حولین کاملین چې دي دا موده د رضاعت ده. لمن اراد ان یتم الرضاعه، هغه په د چې تمام د رضاع وکړي نو هغه به حولین کاملین ورکوي. اوس په دې باب کې یو مسله ده، هغې ته مسله د رضاعت الکبیر وایي، چې کبیر سړی پی د ښځې وروي په دې نیت باندې چې ما ته زما په دې رضاعت باندې حرمت مرتب شي، نو په دې باندې حرمت مرتب کیږي که نه مرتب کیږي. اوس که یو سړي برنا قاصد ته ورودو 2 کالو نه وروسته د مینې نه ته ورودو د محبت نه ته ورودو، په هغې باندې اتفاق دی چې هغې باندې حرمت نه راځي. خو چې په دې نیت یې وروي چې دا حرمت په مرتب کما او حرمت، نو په دې نیت چې وروي په دې باندې حرمت مرتب کیږي که نه مرتب کیږي. دا یوه مسله ده او په دې باب کې د عایشې بیبي رای دا وه چې او مرتب کیږي، او مستدل د هغې یو روایت دی چې امام مسلم نقل کړی دی چې جاءت سهلة بنت سهيل وقالت يا رسول الله إن سالما مولى بحذيفة معنا وقد بلغ ما يبلغ الرجال فقال ارجعيه تحرمي عليه. نو دغه مشهوره واقعه ده د سهله بنت سهيل د سالم مولا بی حذیفه سره چې دا دوی رکوټ یې غټ کړی و په کور کې او د زوی په صفت یې نیولی و. چې کله بالغ شو نو حذیفه رضی الله عنه خپلې ښځې ته د ستر وینا وکړله او هغه ښځې راغله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یې ویله چې د سالم ته زموږ ضرورت دی چې هغه موږ د راځي، موږ رکوټ یې غټ کړی دی، موږ له کار کوي او زموږ مولا دی، آزاد کرده غلام دی. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویله چې ته هغې له
داغه له پی ورکا نو هغه به په تا باندې حرام شي. نو امام مالک رحمه الله د عروه نه داسې نقل کړی دی چې عائشه رضی الله تعالی عنها په دغه حدیث باندې عمل کوو، نو فکانت تأمر اختها ام کلثوم و بنات اخیها یرزعن من احبت ان يدخل عليها من الرجال. د خپل خور ام کلثوم ته به دا ویله یا د ورور نونو ته به ورو ته به ویله چې کوم سړي ته به عایشې بیبي غوښتل چې د هغې سره ستر نه وي نو ویل به یې دله پی ورکوي، نو هغې له به یې پی ورکړل. او هغه استدلال کوو په دې باندې چې الله تعالی دا فرمایي چې وامهاتکم التي ارضعنکم، وی دغه روایت چې دی دا مطلق دی، دا یې نه دي ویلي چې رکوټي والي کې درکړي. او دا روایت د سهله بنت سهیل دام ولا مستدلو د عایشې بیبي دپاره. نو د اوسم د بعضې علماو رای دا ده چې که په دې نیت د تحریم باندې یو ښځه هغه مرضعه شي او تی ورکي یو غټ سړي له چې د دې او زما په منځ کې د حرمت مسله راشي او زما ناسته او کتل د سره جایز شي، نو په دې باندې حرمت مرتب کیږي. امام ابن حزم رحمه الله دا شرط ویلی دی چې هغه دا دغه چې دی مس چې دی وایي دا به خامخا د صدې نه راغلی، که په لوښي کې پی وسکلې په هغې باندې حرمت نه راځي. وایي دا غټ سړی چې دی دا ټیک د قایل دی هغه په د عدم تحدید د مودې د رضاعت باندې د دې حدیثو د وجې نه خدای شرط لګولی دی چې دا مسه به په خپله دا سړی د صدې نه کوي، او که چېرته د لوښي نه کوي نو دې باندې دا تحریم نه ثابتېږي. په مسلم کې به راشي چې نور امهات المؤمنین به د عایشې بیبي سره موافقت نه کوو، او هغې به عایشې بیبي ته ویله چې دا د رسول الله حکم چې دی سهله بنت سهیل ته دا خاص دی د سهله بیبي پورې، دا نور چاته متجاوز نه دی. نو نور بیبیانو د موافقت نه کوو د عایشې بیبي سره. په دې باب کې ښه تطبیق هغه د امام ابن تیمیه رحمه الله دی، هغه ښه تحقیق کړی او هغه د تحقیق مسله دا حاصل دا دی چې کله داسې ډېر زیات حاجتي لکه څنګه حاجت چې د سهله بنت سهیل سالم ته دغسې حاجتي چې د هغې نه لابودي وي خلاصیت نه وي، نو په دغه وخت کې سړی دغه د غټ بالغه لا تی ورکي، نو په دې رضاعت باندې تحریم ثابتېدی شي. او چې کله حاجت نه وي نو بیا تحریم نه ثابتېږي، وایي تحریم په صغر کې ثابتېږي او د حولینو نه وروسته نه ثابتېږي. هغه چا لپاره ثابتېږي چې دغسې ضرورت یي لکه څنګه چې د سهله بنت سهیل دی. نو داسې نه چې څه ضرورت نشته دی او بند ناقد ته د چا په پیاله کې پی راخلي او پی څکي او وایي چې د دې اوس
ما سره ستر مات شي نو دا د ډیرو فسادونو لپاره لارې خلاصوي. نو دا د هیچا رای نه ده د امام ابن حزم نه علاوه. هغه هم وایي چې تی به ولروي او دغه رنګه د عایشې بیبي نه علاوه د نورو ټولو رای دا ده چې حرمت چې ثابتېږي نو هغه په موده د رضاعت کې ثابتېږي. اوس بالغه دپاره حرمت نه ثابتېږي او دا چې یو سړی د خپلې ښځې تېروي او هغه د دې نیت باندې خو یې نه روي چې دا په ما حرامه شي، بلکې هسې د وره د پۍ تېرې شولې په دې باندې اتفاق دی چې په دې باندې څه دغه نه ماتېږي، اجماع ده چې په دې باندې مسله د حرمت نه مرتب کېږي. باب ما جاء ما یذهب مذمة الرضاع. مذمه فتحې سره چې واخلي د ضم نشو، او مذمه چې په کسرې د زال سره واخلي دا بیا من الذمة والزمام نشو. نو بعضی چا ویلی دي چې نه که په فتحې سره واخلي که په کسرې سره واخلي خو په معنا د حق سره دی او د حرمت سره دی، او دې ته مذمه ځکه ویلی کېږي چې یذم مضیعها، چې څوک د دې مضیع دی د هغې ذم بیانېدی شي. وایي مراد په دې مذمة الرضاع سره الحق اللازم بسبب الرضاع دی، چې هغه حق لازم چې تا باندې په سبب د رضا سره کوم حقوق لازمیږي د هغه ښځې چې تا لیتی درکړی دی، یعنی حق د مرضعې. وبه حدثنا قتيبة قال حدثنا حاتم بن إسماعيل عن هشام بن عروة عن حجاج بن حجاج الأسلمي عن أبيه أنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله ما يذهب عني مذمة الرضاع، یعنی حق د مرضعې مانه په څه لرې کېدی شي چې زه هغه کار وکړم نو زه د هغه حق ادا کړم. فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل غرة عبد او امة، غره ورکه. وروسته تفصیل وکړو چې عبدون د بدل دی او امتون د غرتون نه بدل شو، چې یو غلام یې که وینځئ دا چې هغه ښځې له چې تالی